احکام دا اللہ رب العزت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل چی اولگوی دری ورزی جوندل دشی بدل معلوم چی در تزان چی می کمزور دے عمل دالار دیر سدا پکی نشت دے چلول نتوی چاہتا غل نپکی تاتوی سوغل نتوی چاہتا غل نپکی تاتوی سوغل دیلار کی می اخلاقا دیلار کی می اخلاق و شرافت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل احکام دا اللہ رب العزت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل مزه کوي سلور میاشتې کوي چې تشکیلونه کلاړ لري ولته دي سبل رنګ خوندونه کامیابی کدی وکړل د ملګرو خدمتونه بل راولا پزان کې د منلو صفتونه بل راولا پزان کې د منلو صفتونه ما هم پکې خدمت او محبت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل احکام دا اللہ احکام دا اللہ رب العزت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ دلا سډیر خلق پسملا روان شل کول بی فضل کارونه جوړ تر انسانان شل ددوی په وجه هم ډیر کافرون مسلمانان شول کامیاب دا شعبہ دا ور داخل چی عالمان شل کامیاب دا شعبہ دا ور داخل چی عالمان شل تبلیغ کی می ہجرت او هم نصرت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل احکام دا اللہ رب العزت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ دی دا نبیانو کار دا لار دیر سہیدہ تبلیغ پاک پلکڑے زمون خکل پاک نبی دائے دا دین اسلام خدمت کا وبستا دی کامیابی دنو محمود ستومان دی سرا جہاد ہم ضروری دا محمود ستومان دی سرا جہاد ہم ضروری دا بیا پوشت دی ہر حقیقت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل تبلیغ کی می واجب فرض سنت او پی جلدل